په لغمان کې د سولې له پروسې سره د وسلوالو طالبانو یو 15 کسیز ګروپ یو ځای شو. د ولایت مقام د مطبوعاتي څانګې د خبر پاڼې له مخې په همدې موخه نن دوشنبه د غبرګولي په شپږمه نیټه له غرمې وړاندې ځانګړي مراسم جوړ شوي وو چې پر مهال یې لغمان والي محمد آصف ننګ سربیره مرستیال والي الحاج شهزاده مظلومیار د ملي امنیت رئیس تورن جنرال محمد قاسم عبادي امنیه قمندان مل پاسوال محمد سالم الماس د ولایتي شورا رئیس عتیقالله عبدالرحیمزي د دې شورا غړو د ولایت مقام د دفتر رئیس فرید احمد مرزک او یو شمېر نورو مسؤلینو ګډون کړی و. د ملي امنیت رئیس تورن جنرال محمد قاسم عبادي د معلوماتو له مخې یاد 15 کسیز ګروپ د بادپخ ولسوالۍ په مسیر د شهره نمبر اوه په ساحه کې د افغانستان د اسلامي جمهوري دولت په ضد فعالیتونه کول. هغه زیاتوي چې په دغه 15 کسیز ګروپ کې هفتهګل او عزت الله د بادپخ ولسوالۍ، میهند د مرکز، علي حیدر او پهلوان د الینګار ولسوالۍ اوسېدونکي وو. د غبرګولي په شپږمه نیټه نن د خپلو یو شمېر بېلابېل ډوله وسلو سره د دوی په هڅو د سولې له پروسې سره یو ځای او خپل عادي ژوند یې پیل کړ. په ورته مهال د لغمان والي ښاغلي محمد آصف ننګ دغه ورځ د دې ولایت لپاره تاریخي ادا کړه. زیاته کړه چې یاد 15 کسیز ګروپ له جګړې او افغان وژنې لاس واخیست او ټوپک په لاس د افغانستان د اسلامي جمهوري دولت سره یو ځای شول. دغه ورځ زموږ لپاره یو تاریخي ورځ ده. زموږ هغه ورونه چې هغه یې ټوپک په لاس و او په دغه مسیر د شارع کې نمبر اف کې بدبخت په ساعتو کې دوی فعالیت درلود، هغه یې له خپل فعالیت نه لاس اخیستی ده او د یو سالم انساني ژوند، سوکاله ژوند هغه برخې ته راغلي دي. زه اول له دوی د راتګ نه ډېره مننه کوم. تاسې واقعا خپل ایماني او انساني هغه دین ادا کړی ده. دغه ماموریتونه چې د هغه کې د انسان وژنه وي، چې په هغه کې تخریب وي، چې په هغه کې اذیت وي، هغه زموږ د دین له احکامو سره منافی ده. یعنی په دین کې هغه څه چې اذیت وي، ضرر وي، تاوان وي، دا په دین کې نشته. نو ځکه زموږ ورونه نن دغه مسله درکړې ده او دغه تسلسل چې زه په لنډه کې په یو کال کې چې کوم معلوماتونه دي، په حدود د اویا تر پنځه اویا کسان د طالبانو ورونو د الینګار د ولسوالۍ او مربوطاتو نه دوی ترک د جبې کړی ده. والي ننګ وایي یادو کسانو خپله دیني او اسلامي وجیبه ترسره کړه او د سولې او پخلاینې له پروسې سره یو ځای شول. ښاغلي ننګ د افغان امنیتي ځواکونو دنده د هیواد خاورې او ناموس څخه دفاع ادا کړه او د دوی د قربانیو څخه یې مننه وکړه چې د خپل هیواد خاورې او ناموس د ساتنې لپاره یې ځانونه شهیدان او ټپیان کړي دي. زه د خپلو سرتیرو، زموږ د هغه سرتیرو چې شهیدان شوي دي په جګړې کې، هغوی چې ټپیان شوي دي، د هغې او د هغې د کورنیو، د هغې د محبینو، د ټولو د یو یو امتنان او تشکری کوم په نمایندګۍ زما د امنیتي ځواکونو. او هغه سرتیری مجاهد فی سبیل الله ده چې دی سنگر ساتي، وطن ساتي، د خلکو نوامیس او ځان او مال ساتي او دوی د ژوند آرامي لپاره دلته کار کوي. نو دوی د امتنان وړ دي، دوی زحمتونه باسي، دوی باندې مرمۍ وریږي، په دوی باندې تکلیف تیریږي. دوی د خپل وجود هغه قیمتي ترینه چې د دوی د وجود غړي دي هغه له لاسه ورکوي او دوی په خپله پکې شهیدان کیږي. دا د وطن شهیدان زموږ لپاره تاریخي دي او تاسو ته نیکمرغه ژوند غواړم. زموږ ژوند د سولې لپاره، د انساني خدماتو لپاره، زموږ ماموریت د انساني خدماتو لپاره، د انکشاف، د بسیاینې نوموړي روانه جګړه پردیو بلله. زیاته کړه چې د افغان دولت انتخاب جنگ نه بلکې سوله ده. هغه په نورو وسلوالو طالبانو هم غږ وکړ چې راشي او د سولې له پروسې سره یو ځای شي تر څو د خپلو کورنیو سره یو ځای آرامه ژوند تیر کړي. او زموږ انتخاب جنگ نه ده، زموږ انتخاب له طالب ورونو سره بیا هم سوله ده، بیا هم سوله ده، او بیا هم زموږ انتخاب سوله ده. موږ دوی ته وایو چې ورونو راشي په خپل وطن کې، ولې د دې وژنو نه څه جوړیږي؟ دا څلوېښت کاله، پنځوس کاله وسو، بلاخره به سوله تحقق مومي. زه مطمئن یم اوربند بم راځي، سوله بم راځي،
او دا دی جګړې فضا به سکیږي منتها دا دی پردیو لوبه دا غلوون کی فریبکارا لوبی او دا دی افغانانو چټی استعمال په داسې او بیمانه پروګرامونو کې په جګړې کې دا دوامدار نه ده بلاخره ولس بیدار کیږي او زمونږ دشمن هم ورځ په ورځ به دی اقلانیت ترازی او دوی به دا درکوي چې دوی په یو غلط ماموریت کې تاسی عزیزانو وګورئ دا دومره تسلسل په دې جګړو کې پرته له دې چې هغه توپک چې د طالب په لاس کې ده او تاوان رسېدلی ده د وژنې لپاره یا د چاودنې لپاره په هغه کې بل شی نشته عمران انکشاف د جومات جوړونه خلکو ته خیر رسول زراعتي ټولنې ته خیر رسول تجارتي ټولنې ته خیر رسول د مشرانو ټولنو ته خیر رسول په دغه بهیرونو کې دا نقش نسته متاسفانه نو ځکه زه وایم بهترین جهاد دا ده چې موږ ټولنې ته خیر ورسوو دې فقیري ټولنې ته دې غریبي ټولنې ته او دغه مظلومي ټولنې ته چې په مسلسله توګه په لسیزو کې دوی صدمه ویني او د جنگ قربانیان کیږي تاسو عزیزانو وګورئ زمونږ په پوستو کې قرآن کریمونه چې پوسته باندې جنگ سوی د سوځېدلي دي جای نمازونه پکې سوځېدلي دي اذان پکې کیږي معنی دا خلک موږ د یو شي لپاره ساتلي دي چې تاسو زمونږ سرباز د وطن مدافع وکړئ د خلکو ساتنه وکړئ د نوامیسو ساتنه وکړئ د موږ دغه جهاد ده چې موږ وطن جوړ کړو آبادی راولو ترقی راولو پرمختګ راولو انسانان له احتیاج وساتو او د خلکو د مړ کولو ماموریت نه لرو موږ د خلکو د مړولو ماموریت لرو چې خلکو ته ډوډۍ پیدا کړو خلکو ته سوکاله ژوند پیدا کړو د مراسمو په پای کې له یادو کسانو سره یو اندازه نغدي مرسته ترسره شوه او په راتلونکي کې به ورته د یوې یوې هستوګنیزې نمرې قانوني سند هم ورکړل شي موږ په بادپخ ولسوالۍ کې په شارا کې دا فعالیت کوو او دا ورور وژنې وې دا ټول افغان وژنې وې ټول د ملت خواره ده ټول خپل ملت خواره ده نو موږ ته بس مشرانو بس امر وکړو موږ به لاړو خپل هغه به اجرا کوو نو موږ په دې پوه شو چې دا ټول شخصیت دغه نظرونه دي او ټول شخصیت موضوعګانې دي په لغې موږ دا ازمنه وکړه چې موږ به د لغمان ولایت د سولې دفتر ته ځان هغه کړو بس دا د خپل ورونه وژل کېدل خپل خویندې کونډېدلې خپل ټول افغانان وژل کېدل خپل کور رانېده دې احساس باندې نورو ته دا پیغام لرم چې بس سولې دفتر ته ځان را درکړي د جنګ او جګړه نه ولاړېږي